السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم تاسو ورور تاسو ملګری حنیف الله یم. یو ځل بیا تاسو ته مخاطب شو حنیف الله ټیکنیکل یوټیوب چینل نه. امید ساتم چې روغ جوړ به خوشحاله به. زما قدرمنو کتونکو نن ما تاسو ته ښکلې شین ویډیو راوړم. څنګه به تاسو په یو نمبر باندې د واتس اپ دوه اکاونټونه جوړوئ. دا به تاسو بالکل په اسانۍ سره جوړوئ. ډېر ملګرو مونږ ته واتس اپ ایس ایم ایس کړی چې حنیف بھائی مونږ ته داسې یو ټریک راوړه چې په یو نمبر باندې مونږ دوه واتس اپ استعمال کړو. اکثر خلک وایي یاره ما سره یو نمبر دی او زه وایم چې ماته دی په دې یو نمبر باندې دوه واټسپ استعمال کړی شي. نو دا بالکل په اسانۍ سره تاسو استعمالولی شئ. ما سره ګورئ ما سره واټسپ دی ګلدازه په یو نمبر باندې دوه واټسپ استعمالوم. نو دا بالکل تاسو په اسانۍ سره استعمالولی شئ. دا ما سره بل واټسپ دی دا ما به دغه یو نمبر باندې جوړ کړی دی. دا به تاسو بالکل په اسانۍ سره جوړوئ. ویډیو کوئ او دا ویډیو تاسو تر اخره پورې وګورئ. دا ټولې طریقه به تاسو ته ښیم. نو ملګر تاسو سره آلریډي خپل په موبایل کې یو واټسپ وي. تاسو چې کوم واټسپ استعمالوئ تاسو سره به آلریډي یو واټسپ وي. ما تاسو ته بالکل په ډسکرپشن کې ما تاسو ته دغه واټسپ لینک درکړی دی. تاسو بالکل په یو کلیک سره ډاونلوډ کولای شئ. او که تاسو زموږ د ویډیو د فیسبوک پیج نه ګورئ نو بالکل د هغې په اولنډي کمنټ کې ما تاسو ته لینک درکړی دی. بالکل په اسانۍ سره تاسو سره ډاونلوډ کولای شئ. نو کله چې تاسو په دغه لینک باندې کلیک وکړئ نو دا اپلیکیشن بالکل تاسو سره به ډاونلوډ کړی شي. نو تاسو په هغه زوړ طریقه باندې کوم واټسپ استعمال کړی او تاسو انسټال کړی بالکل په یو نمبر باندې تاسو واټسپ کولی کړی په هغه طریقه باندې باقا سیم طریقه باندې تاسو بل واټسپ کې دغه نمبر هم ایډ کولی شئ. نو کله چې دا تاسو ایډ کړئ نو بالکل تاسو سره په یو نمبر باندې دواړه واټسپ کار کوي. نو دا ټوله طریقه ما تاسو ته خو بالکل په اسانۍ سره تاسو دغه طریقه کولی شئ. نو بالکل به تاسو په یو نمبر باندې دوه واټسپ کار کوي. او امید ساتم زموږ د ویډیو به ستاسو ډېر خوښ شي. زموږ د ویډیو ستاسو خوښ شي د خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ. او زموږ د حنیف الله ټیکنیکل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. خوږې به ګنټې نشان باندې کلیک ولې په آل باندې کلیک ولې چې زموږ نوې ویډیو تاسو ته اول ورسیږي. او زموږ د حنیف الله ټیکنیکل پښتو په نیم باندې د فیسبوک پیج دی تاسو بالکل فالو کړئ او لایک کړئ. نو ډېره مهرباني وي. والسلام.